آسانه نوا او ما خوچی چغکلنو ټول پښتونخوا واوریرا ما خوچی چغکلنو ټول پښتونخوا واوریرا خدای خبر ولی رسیدلې در جانان نوا میا افتخار حسین صاحب تخواس کوم چې راشي او تاسو سره مخ په مخ شي یو څو خبرې تاسو سره وکړي د هغه تنده به ماته شي او تاسو به هم ووینئ ملګرو موږ غوښتل چې ټولو مېلمنو له موقع ورکړو خدای په خپله هغه منتخب کړی چې هغه به راځي او زموږ د طرفه به ستاسو سره یو څو خبرې کوي نو میا افتخار حسین صاحب به بنان کوم چې راشي یو څو خبرې وکړي میا صاحب دا غرور او دا غد ووري رونه چې کوم نه نو شهیدان او خبرې چې څنګه شهیدان د کور زنا نو سره وي او دا درې واړه په حجره کې په غولي کې ودرول او اول د وزامن ولا د پلار په مخ کې په سر باندې په ګولو وشت او بیا ولا پلار وشت ظلم خو ظلم وي د ظلم د پاسه ظلم داسې کربلا بچالي دلی دا وامی نیشنل پارٹی سل کسان د سواد چکم دے زمونگا غلطا شہیدان کریشو مونگ دا کمی ورزی دا پارا چکم دے ٹارگیٹیو امن غوالو مین غوالو رورولی غوالو زکا چکم دے مونگ نن دا خلقو دشمنانیو او بیا پا پی خور کی زمونگا ایم پی اے علم زیب نیخ پنیغا چکم دے دا ترکیاتی کارنو کتولا تلیو شہید کریشو دا ولی دا دید پاره چی مونگو یاری دا یو یو کیس چی ما دا تیاد کدا پا دی چی مونگو یاری چی مونگ دا دینا منی شو مونگ دا لوی خودی پا مخ که لوز کو چی دا باچا خاندالار مونگ خپلا کرده دا منی و درور ولی لارم خپلا کرده نم پا گولو سو که رو لیشی نم پا مرک سو که رو لیشی نم چکم دید خپلی لار نالو لیشی ما بسو پا دی باندی یاری او بیا مونگا گرانو ملګرو چې کومه ذمہواری زمونږ په غاړه ده مونږ ته چې کومه ډیوټي په غاړه ده تاسو ټول باورئ زه چې کله په ټی وی راشم ماته خلک وایي میا صاحب لږه ګزاره کوه چې اخبار کې ګزاره کوه ولې ګزاره کوه سر ته د خطره ده نو ټول قوم مې په خطره کې دی نو زما سر خو قیمتي نه دی چې زه نن مشر یم نو خامخا به د مشرۍ حق ادا کوم او په مرګ باندې به م یارئ زه دې ملګرو ته مې وختي وي وزیر اعلی صاحب راغوستم بشیر بلور صاحب وم او افراسیاب خټک صاحب وم او رحیم داد خانم ما ته چې میا صاحب ته لږه ګزاره کوه یو څلور پنځه رپورټر راغلي دي او هغوی په اف ایم ریډیو اعلان کړی دی چې دا میا صاحب د کافر پاټه د حکومت ترجمان دی چې دې دله کوم ځای کې مخې له درشي نو ټوټې ټوټې کوي نو زه لږ ساعت خاموش شوم بیا داسې لږ موسکی شوم ما ته وزیر اعلی صاحب وایي چې میا صاحب ولې ما ته چې نور څه دي چې زه مړ شم نو که سل ټوټې شم او که لس ټوټې شم نو زما پیس خو یری مې که نه نو شکر الحمدلله چې مسلمانان یو عقیده هم ده چې مرګ یو ځل دی کم سړی چې ویرېدو نو هغه به روزانه مري کم سړی چې نه یریږي یو ځل به مري او د غیرت مرګ هم قبول دی خو د بې غیرتۍ مرګ هم قبول نه دی کفن په سر ګرځو په هغه ځای کې په مورچه کې پراته یو مونږ په خپله خاوره چې دلته تاسو له راغلي یو ګرانو ملګرو نن د هغې مورچې مونږ چې تاسو ته دلته ناست یو مونږ د هغې مورچې پالنه کوو نن زمونږ په پښتنو یلغار دی د هغې مخه نیسو نن زمونږ په وطن یلغار دی د هغې مخه نیسو هغې ته په مقابله کې ولاړ یو نو یو بله معاهده مو کړه چې ډېرې لارې خلکو بندولې نو یو بله معاهده مو کړه چې هغه د سواد په خاوره باندې اوس صوفي محمد صاحب سره معاهده وکړه او صوفي محمد صاحب لاړو سواد ته او په سواد کې اعلان شو شکر دی چې چا سلر اوچته کړې وه هغه وایي چې صوفي محمد صاحب د حکومت د خبرې نه مطمئن دی نو مونږ هم چې کوم دی اصلی ږدو او هغوی په خپله اعلان وکړو چې مونږ به نن مسله جدوجهد نه کوو مونږ سواد ته لاړو تقریبا دیارلس څوارلس ځل چې کوم دی نو مونږ مذاکرات کړي دي او د هغې مذاکراتو په نتیجه کې ټولې خبرې نه دي حل شوي خو اتیا فیصده امن په سواد کې راغلی دی دلته زما ایم پی ای ګان وزیران
زیموار د سوات ملګری ناس دي ملګرو دا